بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ګرانو کتونکو، ستاسو قربان نوید بهزاد د مردان نیوز پی کې سره تاسو په خدمت کې حاضر یم او قدرمنو دا وخت تاسو له یو مهم خبر در کوم چې د غزل بادشاه چې پښتو کې چاته ویل کیږي خیال محمد هغه مردان تراغلی او یو خسته ماخامي د جاوید یوسفزی په ځای کې راټول شوی او را جوړ شوی او په دغه موقع باندې مختلف شاعران، ادیبان او دغه شانتي د بدر منیر فیډریشن چې کوم عہدیداران دي هغوی او دغه شان نور د موسیقي او د شعر و ادب سره تړلي خلک چې په دغه موقع باندې موجود او منجن ماما کم چې د ټیک ټاکر دی او سوشل میډیا باندې مشهور دی هغه هم په دغه موقع باندې موجود یو خسته ماخامي او پکې د انور خیال او وصال خیال چې کوم د خیال محمد زامن دی هغوی هم په دغه موقع باندې موجود او دا وخت ما سره زما همکار ملګری هاشم ټیکدار هم موجود دی نو دوی نه هم په دغه اړه باندې لږ شانتي تفصیل اخلو. السلام علیکم هاشم، څنګه حال؟ وعلیکم السلام سر جی. هاشم دا څه پروګرام و لږ شانتي زموږ کتونکو سره دغه تفصیل شریک کړي؟ پرون چونکې پرونی ماښامې ډېر ښایسته وه، ډېر زبردست خیال محمد صاحب پکې راغلی وه او ورسره دواړه هغه ښایسته زامن چې کوم وصال خیال دی انور خیال دواړه ورسره وه، د هغوی وارثان دي. بلکل جی. او زما استاد سردار غمجن صاحب پکې هم هغوی پکې کمپیرنګ وکړو، ډېر بهترین کمپیرنګ وکړو او ورسره پکې ښایسته ښایسته نور ملګري هم راغلي وه د شعبې سره تړلې. شعیب بدر او د منیر فیډریشن ملګری دی، اوس بیا هغې نه بعد شهید فیډریشن کې وه نو تکړه ملګری زمونږ هغه هم پکې وه. خیر او بل دا هاشم دا راته ووایه چې دغه پروګرام کې چونکې خیال محمد صاحب چې کوم دی دا دته د غزل بادشاه ویل کیږي او پښتو موسیقۍ کې د دې هومره زیات نوم چا اوسه پورې نه دی ګټلی، ډېره زیاته موسیقي د دې یو باب دی موسیقۍ. نو په دغه مقصد مې دا دی چې دغه پروګرام کې موسیقي هم شوې وه او که نه صرف د دې د ستاینې په طور باندې رابللی شوي او د دې ته شمله په سر شوې وه. بلکل دې کې کله چې شمله هغې ته اچولې کېده نو هغه ټایم کې د خیال محمد صاحب زوړ یو ایټم و هغې لږ غونته ولګو او د هغې نه علاوه وصال خیال پکې یو ایټم کړی و جي. مطلب ریکارډډ میوزیک پکې دغه شوی پلی شوی او دوی سره چې کوم سازنده و یا مطلب هغه دوی سره چې کوم خپل هنرمندان نوري کوم چې طبله یا باجا یا رباب وغیره هغه پلی کوي نو لکه هغوی موجود نه و؟ بلکل جی هغې نه وه. صحیح. څه ګڼئ چې مستقبل کې داسې قسم پروګرامونه چې دي نو موسیقۍ ته دوام ورکولی شي؟ لکه مطلب مې دا دی چې موسیقي دې سره د ترقۍ په مخ کې دي شي که نه؟ بلکل انشاءالله زمونږ هم کوشش یې، زمونږ د ملګرو هم کوشش دی انشاءالله، زما د استاد سردار غمجن صاحب هم کوششونه دي انشاءالله دغه شانتې ښایسته پروګرامونه به جوړوو او تکړه ملګري به راغواړو او هغې له به انشاءالله مونږ ښایسته ښایسته پروګرامونه کوو. ټیک شو، ډېره زیاته مننه تفصیل راکولو. ګرانو کتونکو یو وارې بیا تاسو ته ووایم چې پرون ماښام مردان کې د جاوید یوسفزی په ځای کې یو ښایسته ماښامي را جوړ شوی کوم چې د خیال محمد صاحب چاته چې د پښتو غزل بادشاه ویل کیږي د هغوی په شان کې د هغوی د ستاینې په طور باندې دغه ماښامې راټول شو. په دې کې د هغوی دواړه زامن چې کوم وصال خیال او انور خیال دغه دواړه هم موجود و چونکې درو واړو تعلق د موسیقۍ سره دی نو لږه ډېره موسیقي هم په دې کې دغه شوه او دوی ته شملې په سر شولې او دغه شانتي د دې د فن اعتراف شو، د دې ستاینه وشوه. انشاءالله د نیکسټ رپورټ سره به بیا ستاسو خدمت کې حاضرېږم. تر هغې دمه چېرته چې هم یې خوشحاله اوسئ، ښاد او آباد اوسئ. د الله په امان.